السلام علیکم دوستان د مستر افغان چینل ته شراغلاس دوستانو د نن درس ته لمونګ سره پریزنت یعنی حال د حال دوستانو مونږ په څلور ډوله تقسیم کړی دی په هغو کې لمونګ سره دا ډولونه دي سیمپل پریزنت ټنس ساده حال زمانه پریزنت کنټینیوس ټنس حال جاری زمانه پریزنت پرفیکټ ټنس حال مکمل زمانه present perfect continuous tense حال مکمل جاری زمانه نو دوستانو په دې کې لمونږ سره درس دی د نن ورځې هغه سیمپل present tense ساده حال زمانه یعنی نن به مونږ دا وپیژنو چې what is simple present tense ساده حال زمانه څه ده د دې تعریف یا ډیفینیشن له مونږ سره دی اټ شوز ډیلی اکټیویټیز هابټس اینډ فیکټس تعریف د هغه زمانه ده چې ورځني کارونه عادتونه او حقیقتونه څرګندوي ډیلی اکټیویټیز ورځني کارونه دوستانو دا هم زموږ ورځني کارونه دي لکه هی ګوز ټو سکول ایوری ډے هغه هر ورځ مکتب ته ځي په دې کې دوستانو دا چې سو یعنی یو ورځ مونږ مکتب ته نه ځو هر ورځ ځو دا هم په سیمپل پریزنت ټنس کې راځي هی ګوز ټو سکول ایوری ډے هغه هر ورځ مکتب ته ځي دی ایټ ا میل ایوری ډے دوی هر ورځ ډوډۍ خوري دوستانو یو ورځ مونږ ډوډۍ نه خورو نو مونږ هر ورځ خواړه خورو یا ډوډۍ خورو دا هم په سیمپل پریزنت ټنس کې راځي ساده حال زمانه کې شی واشز د ډیشز ایوری ډے هغه هر ورځ لوښي مینځي هابټس عادتونه د دې سیمپل پریزنت ټنس ساده حال زمانه کوم چې عادتونه په ورځني کارو کې مونږ ترسره کوو هابټس یعنی عادتونه وی ډرینک ا لاټ آف ټی مونږ زیات چای څښو دوستانو دا کوم چې زیات څښنګ ده دا هم په یو عادت کې راځي نو مونږ عادت شوي یو په دې وجه باندې مونږ زیات چای چښو نو مونږ د دې لپاره بیا سیمپل پریزنت ټنس استعمالوو وی ډرینک ا لاټ آف ټی مونږ زیات چای چښو هی سموک سیګریټ هغه سیګریټ څکي دا هم یو عادت دی یو ګیټ اپ ارلی ان د مارننګ ته سهار وختي پاسېږې دا هم دوستانو یو عادت دی په سیمپل پریزنت ټنس کې ساده حال زمانه کې فیکټس حقیقتونه الله از ون الله جل جلاله یو دی دا هم یو حقیقت دی د سن رایزز فرام د ایسټ لمر د شرق نه راخیږي د سن رایزز فرام د ایسټ لمر د شرق نه راخیږي The water flows in the river اوبو په سیند کې بهیږي دا هم دوستانو یو حقیقت دی دوستانو د دې ټنس له مونږ سره پازیټیو سینټنسز مثبتې جملې دي نوټ یعنی یادونه که چیرې فاعل یعنی سبجکټ هی شی ایټ سینګولر نیم وی یعنی یو نوم وی نو موږ د فعل ورب سره اس یا ای اس اضافه کوو لکه اگزامپل یا مثال هی ګوز ټو سکول ایوری ډے هی ګوز ټو سکول ایوری ډے په دې کې دوستانو مونږ ای اس ور اضافه کړی ځکه چې له مونږ سره کوم فاعل یا سبجکټ دی هغه هی ده یو سینګولر نیم ده یو واحد نوم دی He goes to school every day. ځکه چې مونږ ای اس ور اضافه کړي هغه د دې په وجه سي دلته له مونږ سره کوم فاعل یا سبجکټ دی هغه سینګولر دی He goes to school every day. هغه هر ورځ مکتب ته ځي They go to school every day. دوی هر ورځ مکتب ته ځي They go to school every day. دوی هر ورځ مکتب ته ځي
دا دی چسو دوستانو دا یو جمع نوم دی، جمع نان دی، نو لده سرمون ای ایس نو سوریزا پا کوای، نو پا دی وجه باندی لده سرمون ای ایس نو لگو دا کش دا پلورل نیم دی، جمع نوم دی. دی گو تو سکول ایوری دی، دوی هر ورز مکتب تا جی. او کچیری فعل یعنی ورب اخیری توری پو اس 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 اچ سی اچ اس او اکس ختم بی، نو پا اخیر که ور سر ای اس اضافه کوو. او که لدین علاوه نور سر یواتی اس اضافه کوو، لکه حمید گوز تو کابل سیتی، حمید گوز تو کابل سیتی، حمید د کابل ښار ته ځي. په دې کې دوستانو کوم چې د گو ورب دی یا فعل دی، په دې کې مونږ ای اس ور اضافه کړی، ځکه چې د ورب او دی، نو له او بعد مونږ ای اس ور اضافه کړی. له هغو نورو علاوه بیا مونږ یوازې اس ور اضافه کوو. هی سپیکس انګلیش، هغه په انګلیسي خبرې کوي. هی سپیکس انګلیش، هغه په انګلیسي خبرې کوي. نو په دې کې دوستانو کوم چې هغه الفاظ موږ سره لیکلي په هغو کې یو هم نسته له موږ سره، نو مونږ یوازې اس ور اضافه کوو.